کابل خار کې د زمرګ بریټ په پایله کې یو لاسو کسانو ته مرګ ژوبله. افغانستان ته د اوباما په سفر جدي نیوکې. او په مصر کې له پوځي کودتا وروسته ولسمشر ټاکنې پیل شوې. درنو لیدونکو سلام، دا کابل نیوز د دې ساعت خبرونو ته خراغلاست. نن دوشنبه د روان مریض کال د غبرګولي میاشتې 15 منیټه ده چې د 2014 میلادي کال د مې له 28 منیټې سره برابره ده. دا هم بشپړ خبرونه. د کابل په زمرګي برید کې د دفاع وزارت دوه تنه کارکوونکي وژل شوي او نه نور ټپیان دي. د کورنۍ چارو وزارت وایي چې د برید د کابل په قلعه زمان خان سیمه کې په موټر سایکل د سپاره زمرګي بریدګر لخوا د ملي اردو د مامورینو په بس موټر شوی دی. وسلوالو طالبانو د یوې اعلامیې په ترڅ کې د دې برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. د کورنۍ چارو وزارت تاییدوي چې د کابل د نهمې ناحیې اړوند قلعه زمان خان سیمه کې د دفاع وزارت د کارکوونکو په بس موټر ځانمرګې برید شوی چې د دفاع وزارت دوه کارکوونکي وژل شوي او نه تنه نور یې ټپیان شوي دي. چارواکي وایي دغه پیښه له غرمې وروسته د دریو بجو په شاوخوا کې د ځانمرګې بریدګر لخوا چې په موټر سایکل سپور و ترسره شوې ده. عینی شاهدان په دې پیښه کې د وژل شوو کسانو شمیر څلور تنه ښیي او د ګڼ شمیر نور کسانو د مرګ ژوبلې خبره کوي. به خود موتر یک انتحاری شد، این روی یک چهار نفر شهید شد، دوگاه کلش زخمی سولن. تر دی پیخ روز تا وصلوال و طالبانو دی ویلامی پخ پر اول سرا دی پیخ مسئولیت پر غرا خسته دی. دی کابل پا قلعه زمان خان سیمه که دی ملی اردو پر عملی موتر برید پدا سه حال که تر سرکی گی چی پا حیوات که دویم پڑاو تاکنی رانک دیدی او وصلوال و جنگیلو گواخ کرده چی دغه تاکنی با گت وڈی کرده. په بګرام هوایي ډګر کې ولسمشر کرزي ته بلنه ورکول استعماري بڼه لري. د چارو یو شمېر کارپوهان د ولسمشر کرزي دا دریز پر ځای او د ډیپلوماتیکو اصولو پر اساس بولي چې په بګرام هوایي ډګر کې د امریکا له ولسمشر سره د لیدو بلنه رد کړې ده. بلخوا د ولسمشر ټاکنو یو شمېر نوماندان هم د ولسمشر کرزي دغه دریز پر ځای او د افغانستان د ملي مصالحو په ګټه بولي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د یک شمې ماښام ناوخته د یو ناڅاپي سفر په ترڅ کې د بګرام هوایي پوځي اډې ته راغی او له راتګ مخکې ولسمشر کرزي ته په بګرام هوایي ډګر کې د لیدو بلنه ورکړې وه. خو ولسمشر کرزی چې ډیری په ولسمشرۍ ماڼۍ کې له بهرنیو لوړپوړو چارواکو سره لیده کاته کوي د ولسمشر باراک اوباما دغه غوښتنې رد کړه. سفارت ایالات متحده امریکا مقیم کابل تا یک تماس تلفنی با وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی افغانستان تقاضای ملاقات کردند میان رئیس جمهوری ایالات متحده امریکا و رئیس جمهوری اسلامی افغانستان که این ملاقات به اساس تقاضای اونا باید در میدان هوایی بگرام صورت می گرفت. رئیس جمهوری اسلامی افغانستان ملاقات با رئیس جمهور ایالات متحده امریکا در میدان بگرام را رد کردند. دی چار یو شمیر کارپوهان وایي چې د یو خپلواک هیواد په توګه بګرام پوځي اډې ته له ولسمشر باراک اوباما سره د کتنې لپاره ولسمشر کرزي ته بلنه ورکول استعماري او اصطلاحي بڼه لري او په دې برخه کې د ولسمشر کرزي دریځ پر ځای دی. باید مد نظر بگیریم که افغانستان هم یک کشور است با عمق بسیار بزرگ تاریخی و در اینجا ارزش های است و در اینجا توقعات است. این کشور صلابت داشته، به او خاطر آنچه که رئیس به انجام دادن، رئیس دولت افغانستان نرفتن و بگرام به خاطر ملاقات، از دید ما خلاف عرف و فرهنگ ما کار نکردن.
بلکه مطابق با او کار کردن و ما هم نواست. کرزی حساب نورتگ او دغه رټ جواب ورکول دا تقریبا تدیره هده پورې اغه د افغانان د زړه غوښتنه و چې باید هم دغه څه شوی وای، او په عین حال کې اغه د پروتوکول غوښتنه هم دا و چې اوباما باید راغلی وای، د کرزی سیلیدلی وای. د امریکا ولسمشر په بګرام هوایي ډګر کې له خپلو سرتیرو سره 15 ساعته تیر کړل، او په دې موده کې تمه درلوده څوله ولسمشر کرزی سره هم وګوري. بلخوا د ولسمشرۍ ټاکنو یو شمېر نماندان که څه هم بګرام او ولسمشرۍ ماڼۍ د افغانستان خاوره بولي، خو د ولسمشر کرزی دغه دریز د افغانستان خلکو لپاره د ستاینې او د درناوي وړ بولي. ما امرای آقای برک رئیس جمهور اوباما ندیدیم و عرف ایجاب وزیر نمیکنه که در حالی که رئیس جمهور افغانستان نبینه کاندیدا با رئیس جمهور امریکا ببینه. رفتن به پایگاه نظامی بگرام یا که جزی از خاک افغانستان است، از لحاظ تشریفاتی چی مسائل رد و بدل شده؟ من خدمت شما گفتم که من جزئیات از اون مسئله را ندارم و رئیس جمهور افغانستان تصمیم گرفته، تصمیمشان مورد احترام مردم افغانستان است. اما دهی که اگر ما در او جایگاه قرار بگیریم چه کارهایی میکنیم، ما او جایگاه را یک جایگاه خدمت بر مردم افغانستان میدانیم و از هر طریق مشروع و در مطابقت با قانون اساسی افغانستان که بتانیم نفع را به مردم افغانستان برسانیم همو کار خواب کردیم. په افغانستان کې د امریکا له ولسمشر باراک اوباما سره د ولسمشر کرزی د نلیدو دریز په داسې حال کې دی چې ولسمشر کرزی لا هم د امنیتي تړون د لاسلیک په برخه کې پر خپل شرطونو ټینګار کوي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما وایي په افغانستان کې د 14 کلنې جګړې د امریکا پر وړاندې د القاعده ګواښ له منځه وړی، خو دې جګړې د افغانانو ژوند نه دی امن کړی. د ملي شورا غړي او د پوځي چارو شنونکي د افغانستان پر وړاندې د امریکا پر سیاست او دغه راز د جګړې په غیر مسؤلانه پرېښودلو نیوکې کوي، او وایي په دې موده کې د القاعده هغه عناصر هدف ګرځولي چې یوازې د امریکا لپاره ګواښ ګڼل کېدل. د شنونکو په باور امریکا د افغانستان د راتلونکي امنیت د تضمین برعکس په سیمه کې د ترهګرۍ د ملاتړو هیوادونو پلویتوب کړی دی. په افغانستان کې د القاعده د لمنځه وړو او ترهګرۍ پر وړاندې د عملیاتو په لاره اچولو په موخه د امریکا د 14 کلن حضور پر وړاندېدو دی، خو په دغه جګړه کې د 2000 امریکایي پوځیانو او د لسګونو زرو په شاوخوا کې د ملکي افغانانو له وژل کېدو وروسته بلاخره اوباما مني چې واشنگټن په دغه جګړه کې خپلې ګټې ترلاسه کړې او د افغانانو د امنیت په تامین کې ناکامه شوی دی. موږ منه کړې وه چې د طالبانو تحریک به ماتوو او تاسو دا کار وکړ. طالبان مو د افغانستان له کلیو او بانډو وایستل، خو هر هغه څوک په دې موضوع پوهیږي چې د افغانستان یو شمېر سیمې د امنیتي اړخه د افغانانو لپاره خطرناکې دي. وسلوال جنګیالي اوس مهال هم د ملکي افغانانو پر ضد وحشیانه بریدونه کوي. د ملي شورا غړي او پوځي کارپوهان په افغانستان کې د امریکا پر جګړهي سیاست او په سیمه کې د القاعده د ځپلو په طرحه سختنی وکړه کوي. د دوی په باور امریکا په دې سیاست سره یوازې خپلې ګټې تامین کړي او د امریکا پر وړاندې ټول ګواښونه یې له منځه وړي، خو برعکس د کابل لپاره یې د القاعده او د سیمې د هیوادونو جدي خطرونه په میراث پاتې کړي دي. هغه تروریزم چې دوی متضرر شوي وو نه هغه نابود کړی ده، ولې تروریزم تر اوسه پورې چې هغه څه چې د افغانستان د خلکو لپاره تر اوسه هم ژوندي دي توری په لاس کې ده او د پاکستان حکومت مداخلې کړي اشکاره. کوم هغه موږ دونه نه لرو چې هغه لازم فشار چې باید لازم پاکستاني وه چې نه ده کړی، ځکه موجود دی، جنګ موجود ده، جګړه موجود ده، انتخابات تر تهدید لاندې دي، خلک په افغانستان کې وژل کېږي. دوی چې کوم مسؤولانه ورته وایي د موږ په فکر د موږ په هاند باندې هغه مسؤولانه کوي چې دوی د امریکا خلکو ته په خپل پیام کې ویل ساکره ته چې نور به افغانستان د تاسو لپاره د تهدید ځای نه، له دې ځای باندې تهدیدېږي. تر دا خبرې هسې د مورال په خاطر باندې دي، جګړه دوام لري او زه ګومان کوم چې امریکایان نه غواړي چې دغه جګړه ختمه شي. تر هغه چې خپل اهدافو ته ونه رسیږي دا جګړه به په افغانستان کې دوام لري. د دغه باور په منلو سره چې امریکا د ملکي افغانانو د امنیت په تضمین کې پاتې راغلی، باراک اوباما هیله من دی چې د افغانستان راتلونکی ولسمشر به د خپلې کاري دورې په لومړیو ورځو کې به ورسره امنیتي تړون لاسلیک کړي. خو د ملي شورا غړي خبرداری ورکوي
چې په دغه تړون کې د افغانستان د ملي ګټو او د امنیت تضمین په برخه کې د ولسمشر کرزي شرطونه پوره نشي، نو د نوي ولسمشر لخوا د تړون د لاسلیک کېدو سره سره به دغه تړون د ملي شورا لخوا تصویب نشي. بلاخره ولسی جرګه ملي شورا ته راځي د تایید او رد لپاره. فلحال چې زه ګورم که دو امریکایان دغه سې کارونه کوي، نو زه فکر نه کوم چې ملي شورا به ټول په یو خولی شي او یا په اکثریت آرا باندې به دا ورته تایید کړي. فکر نه کوم دا ورته خطره ده که داسې کارونه دوی کوي. دا اوس زه خپله د ملي شورا د غړي په توګه زه ورباندې غږ کوم که ته داسې کارونه کوي، دا اول زه مخالفت کوم. دا د افغانستان د ملت شرایط نه دی. رئیس جمهور، هر رئیس جمهور چې راځي هغه به د افغانستان رایو ته او د افغانستان شرایطو ته، د افغانستان د ملت شرایطو احترام کوي. ته کومه هدف پورې چې د اوباما خوشباوري وه او د هغې اظهارات وو، زه فکر کوم دواړه کاندیدانو په دې باندې بحث کړی دی چې د کامیابیدۍ نه وروسته به په اوله یا دوم هفته کې به موږ عاجل دغه تړون ته بحث لاندې ونیسو او په دې باندې بحث وکړو زر به دا امضا کړو. نو د ده فکر کوم دا د کمپاینو خبرې ډېر خوشباوره کړی دی چې نوی رئیس جمهور څنګه راشي د سیر به دی بیا هغه تړون ورسره امضا کړي. له 2001 کال راهیسې تر دې دمه د افغانستان پر وړاندې د امریکا سیاست او دغه هیواد ته ځانګړې شوې بودجه د پوځي چوکاټ له مخې تعریف شوې. خو د امریکا هغه چارواکي چې افغانستان ته د شنبې ورځې په سفر کې د باراک اوباما ملتیا کوله وایي چې په کال 2015 کې د افغانستان پر وړاندې به د دوی سیاست په بشپړه توګه بدلون وکړي او د چهارشنبې په ورځ به په افغانستان کې د پاتې کیدونکو امریکایي پوځیانو شمیر هم اعلان کړي. د ولسمشر ټاکنو نومان ډاکټر اشرف غنی احمدزی وایي یو شمیر کړی د قدرت د انحصارولو په لټه کې دي. اشرف غنی په دویم پړاو ټاکنو کې د خلکو د پراخ ګډون غوښتنه کوي او له دیني عالمانو غواړي چې له جوماتونو د سولې غږ پورته کړي. په همدې حال کې د ناصرو قوم او یو شمیر دیني عالمانو په دویم پړاو ټاکنو کې د اشرف غنی احمدزی څخه ملاتړ اعلان کړ. د دویم پړاو ټاکنو لپاره د ټاکنیزو کمپاینونو د ګرمېدو پر دوام د ولسمشرۍ ټاکنو نوماندان په بېلابېلو غونډو کې د خلکو د ملاتړ ترلاسه کولو په هڅه کې دي. د ولسمشریزو ټاکنو نوماند اشرف غنی احمدزی په راتلونکو ټاکنو کې د خلکو د پراخ ګډون غوښتنه کوي او له خلکو غواړي چې د رای ورکونې تر څنګ څارونکي هم واوسي. د ولسمشرۍ دغه نوماند هغه اندېښنې ردوي چې ګواکې دویم پړاو ټاکنې قومي کېږي خو د یو شمېر کړیو لخوا به د واک انحصارولو هڅې والی زیانمن کړي. هغه رقم موانیم څه دي؟ خنډونه څه دي؟ خنډونه دا دي چې نور خلک غواړي انحصار راولي. په انحصار کې اتفاق نه راځي که څوک د دې ادعا لري چې ځینې افغانان له نورو افغانانو نه برتر دي. موږ ځواب ده چې غلط پوسه وایي. ټول افغانان مساوي دي او په اتفاق باندې ټول پولی دایست. اشرف خنی احمدزی زیاتوی حکومت به خلکو ته ځواب ویون کوي او واک ته رسیدو پر مهال به ګناه زندانیان د دوسیو تر چړلو وروسته خوشی کړي. اشرف خنی احمدزی وایي د جماعت او ورک ترمنځ به واټن له منځه یوسي او لدینی عالمانو غواړي چې له جماعتونو د سولې غږ پورته کړي. د افغانستان له 15000 جماعتونو د سولې غږ جکي څوک مخکې درې دیس زداغه غږ زداغه د سولې غږ وړم ځکه نن د افغانستان د افغان ځوان له پاتې مرخې نه بې ارزښته سوی. هره ورځ نه اوري چې څومره وینه تویه سوې. دا وینه د جهاد له وینې نه فرق. بلخوا په دوو جلا غونډو کې د ناصرو قوم او ګڼ شمېر دیني عالمانو له اشرف غنی احمدزی ملاتړ اعلان کړ. د ناصرو قوم شورا رئیس وایي د هیواد په 25 ولایتونو کې شاوخوا 1 میلیون وګړي دي چې دوی به په ټاکنو کې پراخ ګډون وکړي او په ټاکنو د څار تر څنګ به نور خلک هم په ټاکنو کې ونډې اخیستنې ته وهڅوي. دا د ناصرو مشران سره ناست وي. دا بل پریکړه هم کړی موږ د افغانستان په سطح 1.5 زر ناظر هم ستا د دې پروسې دپاره د انتخاباتو چې یو ملي پروسه د ناصر غواړي په دې کې سهیم سي. 1.5 زر کسان د افغانستان په سطح د کابل تر ټولو ولایاتو موږ ناظرین دافطلبه تاسو درکوو. یو تعداد ولې چې تقلب د ما دښمن ده. موږ ولیدل چې تقلب د آزاد شفاف انتخاباتو لوی دښمن ده او هغه دښمن توره موږ ولیدله په سترګو مو ولیدله. هیله مې دا ده چې د ناصر د قوم بیدار سترګې په 15 ولایاتو کې د خپل دغه کم نفوس چې دوی لري ته هغه وخت کې
چې کله دای صندوق ته ورزی نه تنها دا چې یو مکلفیت لري چې رایه واچي، بلکې د ده بیدار سترګې چې پرونې تورې کار کو نن دغه ګوته ورزی رنګ ته او د خپل رئیس جمهور ټاکي ډېر فرق راغلی دوستانو په افغانستان. ټاکل شوی د ولسمشرۍ نمایندان د غبرګولي میاشت تر یوویشتمې نېټې خپلو ټاکنیزو هلو ځلو ته دوام ورکړي او تر هغه وروسته به د غبرګولي په څلورویشتمه نېټه ولسمشریزې ټاکنې ترسره شي. د ولسمشرۍ ټاکنو نومان ډاکټر عبدالله پر افغان حکومت تور ولګوه چې په نوو مالی او بانکي ستونزو راتلونکی حکومت ننګوي. عبدالله عبدالله وایي که ملي شورا د بانکي قوانینو وروستیو ستونزو ته حل لاره ونمومي، د راتلونکي حکومت اقتصادي وضعیت به له رکود سره مخ شي. د ولسمشرۍ ټاکنو دغه نومان چې د اصلاحاتو او همګرۍ ټیم نه د محمود کرزي د ملاتړ غونډې ته خبرې کولې، له دغه ټیم سره نو یو ځای شوو کسانو ته ژمنه ورکړه چې د دوی غوښتنې او برنامې به په راتلونکي حکومت کې پلې کړي. د ولسمشرۍ دویم پړاو ټاکنې چې د جوزا په څلېرویشتمه نېټه دایریږي، له ځینو نواقصو سربیره له امنیتي ننګونو سره مخ دي. خو د ولسمشرۍ نومان ډاکټر عبدالله عبدالله راتلونکي حکومت له احتمالي اقتصادي رکود او ستونزو سره د مخامخېدو نوې اندېښنې یادوي، چې په وینا یې د حکومت او ملي شورا کاري نیمګړتیاو دغو ستونزو ته زمینه برابره کړې. د ولسمشرۍ دغه نومان اوسنی حکومت د افغانستان د اقتصادي نظام پر کمزوري کولو تورنوي، چې په وینا یې یوازنۍ موخه د راتلونکي حکومت اقتصادي بنسټ کمزورتیا ده. تشکیل میشه در نتیجه انتخابات، اما از یک طرف خزانه خالی شده به علتش و عللش اشاره کردم، یک بخشی از عللش، و از طرف دیگر سیستم بانکی افغانستان تحریم شده از طرف دنیا. عبدالله عبدالله د اصلاحات و همپالنه ټیم پر وړاندې د یو شمېر هغو تورونو پر وړاندې غبرګون وښود چې ګواکې دغه ټیم د هیواد په یو شمېر سیمو کې د مصنوعي نامنیو په رامنځته کولو په لټه کې دی. دی وایي ټیم یې د سالمو ټاکنیزو مبارزاتو په لاره چولو په هڅه کې دی او دغه هڅې به په سوله ایز ډول پای ته ورسوي. به مردم خود اطمینان میدیم که انشالله در راستای منافع ملی کشور مبارزه انتخاباتی بسیار سالمه و پیش میبریم. با توکل خداوند و با حمایت مردم افغانستان، تیم پیروز تیمی است که صادق است به مردم. په همدې حال کې د ولسمشر کرزي ورور محمود کرزي په دویم پړاو ټاکنو کې له ډاکټر عبدالله عبدالله نه ملاتړ اعلان کړ. نوموړي له ډاکټر عبدالله عبدالله نه خپل ملاتړ هدف سیاسي او ملي مشارکت عنوان کړ. حمایت پر ملي وحدت، سیاسي ثبات او د افغانستان د اقتصادي پرمختګ پر اصولو ولاړ دی. دا په داسې حال کې ده چې امنیتي بنسټونو د دویم پړاو ټاکنو د امنیت په تړاو نوماندانو او ټاکنو خپلواک کمیسون ته ډاډ ورکړی او ویلي چې د دویم پړاو ټاکنو امنیت به د لومړي پړاو ټاکنو په څیر ټینګ کړي. ولسمشر کرزي د هند له پخواني صدر اعظم سره وکتل. افغان ولسمشر چې هند ته د نوي صدر اعظم د لوړې مراسمو کې د ګډون په موخه نوې ډهلي ته تللی، په لومړي سر کې له منموهن سنگ سره وکتل. دواړو مشرانو په دې وروستۍ لیدنه کې د افغان او هند په اړیکو او دارنګه د نوي حکومتونو له لارې د دغه اړیکو په پاللو ټینګار کړی دی. منموهن سنگ چې تېره اونۍ واک له لاسه ورکړ، په تېرې یوه لسیزه کې له افغانستان سره خوراخې اړیکې درلودې. ټاکل شوی افغان ولسمشر به د هند د نوي ټاکل شوي صدر اعظم سربیره له یو شمېر نورو هندي چارواکو سره هم وګوري. ولسي جرګې یو ځل بیا د ټاکنیزو کمیسیونونو څخه د خپلو چارو په اړه د توضیحاتو غوښتنه وکړه. د جرګې غړي د هیواد په یو شمېر نامنو سیمو کې د رایې اچونې د نویو محلونو پر ایجاد نیوکه کوي او وایي د کمیسیون غیر قانوني پریکړې د هیواد راتلونکی ثبات ګواښي. بل پلو د ولسي جرګې غړو په افغان حکومت نیوکه وکړه چې د هیواد په ختیځو سیمو د پاکستان راکټي بریدونو پر وړاندې چپه خوله دي، خو په سیمه کې هره ورځ ولسي خلک قرباني ورکوي. د ولسی جرګې غړي په لومړی پړاو ټاکنو کې د انتخاباتو کمیسون چارې د پښتنې وړ بولي او وایي په یو شمېر مواردو کې بې پرې پریکړې نه دي کړې. د جرګې غړي وایي د ټاکنو اړوند کمیسون نه باید د لومړی پړاو ټاکنو په حق له یو شمېر پښتنو ته ځواب ووایي او دارنګه د خپلو راتلونکو چارو په حق له وضاحت ورکړي. اگر واقعا انتخابات به این گونه میخوایم راهبری بکنن که میسون محترم انتخابات به این شکل انتخابات بکنه، دیگه ماهیت انتخابات
دیگه عدالت در انتخابات وجود نداره. که 4000 سایت محل رایدهی در مراکز رایدهی اضافه تر میشه، اما برای ما روشن نیست که در کدام محلات. گفته میشه که 42% این محلات در مناطق، یعنی در محلات جابجا میشه که صندوقا غیر، یعنی غیر قانونی از اونجا پر شده آمده. در یکی از جلسه عمومی ولسی جرگه اعضای محترم کمیسیون مستقل انتخابات دعوت میتیم تا از تدابیر لازم در ارتباط با شکایات انتخاباتی که در دور اول انتخابات داشتن یک موقف روشن خود و آمادگی لازمی که دارن به ملت افغانستان، به شما نمایندگان افغانستان شریک بسازن. د جرګې غړي په درغلیو کې د کمیسون د ښکېلو غړو تر څنګ د هغو امنیتي چارواکو له دندې لرې کېدو غوښتنه کوي چې په لومړي پړاو کې طرف واقع شوي دي. بل پلو د ولسی جرګې غړي د هیواد په سرحدي سیمو د پاکستاني راکټي بریدونو دوام د زغم وړ نه بولي او پر حکومت نیوکه کوي چې پر وړاندې چوپه خوله دی. وکیلان وایي د حکومت ناڅرګند بهرني سیاست له امله په کونړ او نورستان ولایت کې هره ورځ ولسی وګړي قرباني ورکوي خو چارواکي پر وړاندې هیڅ نه کوي. په دې باندې باسو کو وزیر داخله سره وزیر دفاع سره د تمویرزي په حساب باندې باسو کو دا خو شپه ورځ په تا تعرض دی، ستا په سرحدونو تعرض دی او ستا نظام چوپه خوله پاتې دی. این معنا دا چې حکومت په مشوره دا کار دی. بالای ولسوالی دامگان، بالای ولسوالی معروف، بالای خوست حمله شده، حکومت ساکت و راکت است. حکومت از حاکمیت ملی، از استقلال و از عوامیس ملی دفاع نمی کنه. این حکومت با درد مردم نمی خوره. تو امروز وزیر دفاع وطن دوست، شجاع، مردم دوست داشته می داشتی پدر پاکستان نمی تونست یک مچک به طرف بیندازه. کیره وزیر ساخت؟ شما وزیر ساختین. د جرګې غړي په دا سال کې د پاکستان لخوا د بریدونو په دوام جدي غبرګون ښیي چې د دوشنبه په ورځ هم په کونړ ولایت 250 توغندي وشتل شوي چې پکې 50 ملکی کسانو ته مجروب له هم وخت ده. د سیمه ایزو ارګانونو اداره په دویم پړاو ټاکنو کې د سیمه ایزو چارواکو د نه لاسوهنې ډاډ ورکوي. مسؤلان خبر ورکوي چې په دویم پړاو ټاکنو کې به سیمه ایزو چارواکو ته اجازه ورنکړي چې په ټاکنو کې دولتي امکانات وکاروي او لاسوهنې وکړي. بلخوا د حکومت د رسنیو مرکز د حکومتي ویندویانو په ملي کانفرانس کې له رسنیو غوښتل چې په ټاکنو کې خپله بېطرفي وساتي او خلک په دویم پړاو ټاکنو کې پراخ ګډون ته وهڅوي. د وړي په شپاړسم نیټه د لومړي پړاو ټاکنو پر مهال د دولتي چارواکو د لاسوهنو له امله پراخ غبرګونونه وپارول. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ټاکنو وړاندې د سیمه ییزو دولتي چارواکو له لاسوهنو ویریدل چې پر دویم پړاو ټاکنو کې د ولسمشر کرزي د درغلګرو چارواکو د ژر تر ژره ګوښه کولو غوښتنه کړې ده. سیمه ییزو ارګانونو اداره په دویم پړاو ټاکنو کې د دولتي چارواکو په نه لاسوهنې ټینګار کوي او وایي چې دولتي چارواکي نه باید په ټاکنو کې لاسوهنه وکړي. بی‌طرفی ما سبب ملی شدن ما میشه، سبب اعتماد مردم به این آدم میشه. الحمدلله دور اول با موفقیت سپری کردیم و دور دورم امو دامی را که دشمن شانده وسوسه نشویم و اینم بخیر ما با موفقیت سپری بکنیم، از این امتحان بزرگ میگذریم و یک بار دیگه امو وعده ما ای است که به هیچ وجه، به هیچ شیوه، به هیچ عنوان ما نمیگذاریم که مسئولین محلی ما از امکانات حکومتی و دولتی ما استفاده بکنه. بلخوال طول هیواد پا کچه ده حکومتی ویندیان و ملی کنفرانس جور شو. ده حکومت رسانوی مرکز مسئولان وای داده ویندیان و لپار دویم ملی کنفرانس ده چه ده دوی ترمنز لا همغاگی او ده یو رول معلوماتو ده ولنده که ولو پا موخه جوری. مسئولان پراتلون که تاکنو که ده رسانوی رول مهم بودی او ده رسانوی غواری چه پا دویم پراو تاکلو که ده خپل بیترفه ساتلو ترچنگ خلق یو زلبیا پا پراخه کچه گردونتا و حدسه بی. په پوره امانتدارۍ باید خپل دند تر سره او د ټاکنو په دوهم پړاو کې هم خپل کامله بی‌طرفي وساتي او ولسته د کره اطلاعاتو پر سوالو خپل ملي دنده په خطوګه تر سره کړي. د دې ترڅنګ مطبوعات باید په دې پړاو کې د ټاکنو د بهیر پیاوړی نظارت وکړي او د هر ډول ارادي او غیر ارادي تقلب او درغلیو مخه ونیسي. همداراز مطبوعات او رسنۍ دنده لري ترڅو ولس وهڅوي چې د ټاکنو د بهیر په دوهم پړاو کې هم د لومړي پړاو په څیر پراخ ګډون وکړي. په همدې حال کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ټول هیواد په کچه د ټاکنو په تړاو د تبلیغ لپاره 1450 مبالغین ګمارلي او همداراز د دوو نماندانو لپاره د څارنې 10000 کارتونه چاپ کړي دي. د حدود 70000 کارت نظارت برای هر دو کاندید
در نظر گرفته شده، توزیع شده تا ناظرین کاندیدا از اول روز تا آخر روز روانده تحت نظارت قرار بده و بالاخره مطمئن شود که اراده مردمی که تمثیل میشه به شکل تمثیل میشه و پیش میره که واقعا حق به حقدار میرسه و هیچ گونه مشکل دیگه رابطه صورت گرفتن نمیتونه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د رای ورکولو په مرکزونو کې بدلون نه دی راغلی، خو یوازې محلونه ډېر شوي چې په راتلونکو ټاکنو کې به د 6423 رایو مرکزونو په اډانه کې 2312 رایو محلونه فعال وي. بیا هم خراغلاست. په هند کې د نوي صدر اعظم نریندر مودی د لوړې مراسم روان دي. نریندر مودی چې د هند په تیرو ټاکنو کې د بی جی پی نوماند و، له 150 کلونو مبارزې وروسته یې ګوند تاریخي بریا وګټه. نوموړی د دغه هیواد 15 صدر اعظم دی او د 4 کلونو لپاره د هند صدر اعظم وي. په دغه مراسمو کې پر افغان ولسمشر حامد کرزي سربیره د پاکستان صدر اعظم نواز شریف او د سارک ټولنې د غړو هیوادونو مشرانو ګډون کړی دی. دا لومړی ځل دی چې د پاکستان صدر اعظم د یو هندي سیال د لوړې مراسمو کې ګډون کوي. په مصر کې له پوځي کودتا وروسته ولسمشر ټاکنې پیل شوې. دغو ټاکنو ته دفاع وزیر عبدالفتح السیسی او کین اړخه سیاستوال همدین صباحي ولاړ دی چې ویل کېږي سیسی به یې لوی اکثریت وګټي. د مصر ولسمشر ټاکنې په داسې حال کې ترسره کېږي چې تیر کال پوځ د اخوان المسلمین په مشرۍ منتخب حکومت راوپرځوه او ولسمشر یې زندان ته واچوه. په مصر کې د عبدالفتاح سیسی له پوځي کودتا یو کال وروسته ولسمشرۍ ټاکنې ترسره کیږي. د ټاکنو ته د دفاع پخوانی وزیر او د پوځ مشر عبدالفتاح سیسی او کینړخه سیاستوال حمدین صباحي ولاړ دي. عبدالفتاح سیسی د رای ورکولو پر مهال له مصریانو وغوښتل چې له دې تاریخي فرصت ګټه واخلي او رای ورکړي. نن مصریان راوځي خپل تاریخ لیکي، خپل راتلونکی ټاکي، ټوله نړۍ موږ ته ګوري چې څنګه به خپل تاریخ جوړ او راتلونکی وټاکو. د ټاکنو بل کاندید حمدین صباحي د رای ورکولو په مهال له ځوانانو مننه وکړه چې په انتخاباتو کې مهم رول لوبوي. زه په خپل کمپاین کې پر ځوانانو ډېر ویاړم. زما په اند دوی د کمپاین اصلي اتلان دي. زما له رول څخه د دوی رول ډېر مهم دی. له خدای تمه لرم چې دوی به هیڅ وخت پاتې رانه شي. دا سیاټکل دی چې عبدالفتاح سیسی به دا ټاکنې په لوی اکثریت وګټي. سیسی هغه مهال ډیر مطرح شو چې تیر کال د محمد مرسی په مشرۍ د اخوان المسلمین ګوند حکومت وپرځاوه. له هغه وروسته په ناکرارۍ کې له زرو ډیر کسان وژل شوي او د دې ډلې په سوونو غړي بندیان شوي او سلګونه نور هم په اعدام محکوم شوي دي. له دې دمخه سیسی ویلي وو که ولسمشر شي د اخوانیانو جرړې به وباسي. اخوانیانو په دغو ټاکنو کې خپل غړي له رایه ورکوي ولو منا کړي. د اروپای ټولنې او امریکا متحده ایالاتونو څارونکي د مصر ټاکنې څاري او د دغه هیواد له 400,000 ډیرو ځواکونو د رای ورکولو د مرکزونو امنیت نیولی دی. اوس هم پام وکړئ، د پلازمینې کابل په ګډون د ځینو ولایتونو د هوا حالاتو وړاندوینې او د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اثارو بیوته. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تاسو ته خوشبخت.